بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګرانو محصلینو، په دې هیله چې ښه اوسئ. او وصیقالله همدرد یم د تابش پوهنتون د اقتصاد پوهنځي استاد. لکه څنګه چې تاسې پوهیږئ چې پنځم سمستر کې موږ تاسې منیجیریل اکنامکس یا مدیریتي اقتصاد مضمون لرو. په همدې اساس نن زموږ تاسې لومړی لیکچر دی. د نننی لیکچر موضوع چې ده هغه نیچر اینڈ ډیفینیشن آف منیجیریل اکنامکس ده. نو په دې نننی لیکچر کې به موږ تاسې په دې غږیږو چې مدیریتي اقتصاد څرنګه مضمون دی، یعنی د دې نیچر څه دی، او همدغسې مختلف ډیفینیشنز د منیجیریل اکنامکس دي، یعنی درې ډیفینیشنز دي، په هغې به موږ تاسې تفصیل سره غږیږو. نو لومړی راځو نیچر آف منیجیریل اکنامکس ته. منیجیریل اکنامکس بای نیچر مایکرو دی او سمټایمز به موږ میکرو اکنامکس کنسپټس پکې هم یوز کوو کله چې ضرورت وي. یعنی څه مطلب، موږ تاسې پوهیږو چې اکنامکس دوه لوی برخې لري چې یو ته مایکرو اکنامکس ویل کېږي او بل ته میکرو اکنامکس ویل کېږي. مایکرو اکنامکس کې موږ یو انډیویژوال پرسن، individual household or an individual firm مطالعه کوو چې how they locate their limited resources to achieve maximum satisfaction. که موږ چېرته یو individual person مطالعه کوو، مثلا موږ وایو چې څنګه د خپلې limited resources utilize کړي تر څو زیاته استفاده ترې وکړي یا زیات خپل خواهشات ترې پوره کړي. همدغسې یو بزنس ارګنایزیشن دی، مثلا هغه سره هم resources limited دي، هغه څنګه خپل ریسورسز یوټیلایز کړي تر څو د ارګنایزیشن ګولز اچیو کړي. نو زموږ تاسې د مضمون نیچر چې دی هغه مایکرو دی. نو بعضې وخت به موږ د میکرو اکنامکس کنسپټ نه هم استفاده کوو. مثلا کله چې موږ تاسې د یو بزنس ارګنایزیشن سپوز سیل ګورو چې څومره سیل یې کړی په یو کال کې، نو یا ګورو چې څومره ریوینیو یا پروفیټ یې جنریټ کړی، نو دلته بعضې وخت امکان لري چې میکرو اکنامک ویریبلز زموږ تاسې په ارګنایزیشن سیل، ریوینیو او پروفیټ باندې ډایرکټلی یا انډایرکټلی افیکټ ولري. نو په دغه اساس بعضې وخت بعضې موضوعاتو کې به موږ تاسې میکرو اکنامکس کنسپټ هم یوز کوو. دویمه مهمه خبره بله دا ده چې منیجیریل اکنامکس زیات فوکس چې دی هغه په ډیسیژن میکینګ دی. نو ډیسیژن میکینګ چې موږ کوو په بزنس ارګنایزیشن کې، نو د دې لپاره به موږ کنزیومر بیهیویر، فرم بیهیویر او پروډکشن تیوري څخه استفاده کوو. همدغسې یوه مهمه خبره بله چې په ډېرو پوهنتونونو کې منیجیریل اکنامکس یا بزنس اکنامکس دواړه یوز کېږي. په بعضې پوهنتونونو کې د دې مضمون نوم منیجیریل اکنامکس وي، په بعضې کې بزنس اکنامکس وي. نو که چېرته تاسې دا وګورئ چې کنفیوز نه شئ، دواړه بزنس اکنامکس اینڈ منیجیریل اکنامکس انټرچینجبلی یوز کېږي، خو بیا منیجیریل اکنامکس ډېر زیات پاپولر دی او اکثریتو پوهنتونونو کې په همدې نوم یادېږي. اوس منیجیریل اکنامکس څه شی دی؟ منیجیریل اکنامکس دا اصل کې د اقتصاد یو برانچ دی، یو برخه ده کوم کې چې موږ تاسې د اکنامک کنسپټس اپلیکیشن ګورو. یا مثلا موږ تاسې تر دې ماله چې تاسې موږ په پنځم سمستر کې قرار لرو، دې نه مخکې تاسې د اقتصاد مختلف مضامین لوستي. نو په مدیریتي اقتصاد کې به موږ د دغه کنسپټس چې تاسې مثلا مایکرو اکنامکس کې ویلي، میکرو اکنامکس کې ویلي، انټرنیشنل بزنس کې ویلي یا انټرنیشنل اکنامکس کې ویلي یا نورو مضامینو کې ویلي، دلته به موږ تاسې هغه عملي بڼه ګورو. یا مثلا په ډیسیژن ساینس کې مختلف ټولز او میتھډالوجیز تاسې مطالعه کړي، نو دلته به موږ تاسې هغه پریکټیکلی ګورو چې مثلا د اقتصاد تیوریانې، د اقتصاد مختلف ټولز او میتھډالوجیز څنګه پریکټیکلی موږ په یو اداره کې مثلا عملي استفاده ترې وکړو او د ارګنایزیشن او پرابلم سالو کړو. مثلا تاسې په یو اداره کې مسؤل یا تاسې منیجر یې اوسئ. نو لکه څنګه چې د اقتصاد تعریف کې بار بار موږ دا خبره کوو چې هره اداره یا هر یو ملک
محدود وسایل یا لیمیټډ ریسورسز لري او د دې غوښتنې یا د دې خواهشات هغه انلیمیټډ وي، نو اقتصاد دغه وخت کې انټرونشن کوي چې څنګه دغه لیمیټډ ریسورسز موږ تاسې یوټیلایز کړو تر څو میکسیمم سیټسفیکشن ترلاسه کړو یا د ارګنایزیشن یا پرسنل یا هاوس هولډ میکسیمم کوم ګولز یا اوبجیکټیوز چې دي دا موږ تاسې اچیو کړو. نو ځکه دی وایي چې it facilitate the manager in business decision making and act as a link between theory and practice. یعنی دا یو مسؤل سره یو منیجر سره مرسته کوي تر څو په بزنس ارګنایزیشن کې تصمیم څنګه ونیسي، یعنی کوم کانسپټ چې تاسې د اکنامکس ویلي هغه تاسې پریکټیکلی څنګه یوز کوي او د ادارې اهداف څنګه ترلاسه کوي. بله مهمه خبره دا ده چې مدیریتي اقتصاد نه صرف په بزنس ارګنایزیشن کې رول لري بلکې په نان بزنس ارګنایزیشن مینجمنت کې هم رول لري. یعنی که تاسې په بزنس ارګنایزیشن کې مسؤل اوسئ یا په نان بزنس ارګنایزیشن کې مسؤل اوسئ، دلته یو شی بل کلیر کړم چې بزنس ارګنایزیشن او نان بزنس ارګنایزیشن، یعنی بزنس ارګنایزیشن هغه ارګنایزیشن دی چې د هغې اوبجیکټیو یا کوم موټیو چې دی پرایم موټیو چې دی هغه profit earning یا profit maximization، while non-business organization چې دي یا موږ تاسو سره څومره NGOs دي یا government agencies دي، hospitals دي، institutions دي، دا ټول موږ تاسو سره په non-business organizations کې راځي. یعنی د دې ټولو هدف سروس پروویژن دی او ګټه یا profit maximization نه دی. نو که تاسو په بزنس ارګنایزیشن کې اوسئ یا نان بزنس ارګنایزیشن کې اوسئ، you have to make decision. تاسې به تصمیم نیسئ، تاسې به مختلفې پریکړې کوئ. نو چې کله پریکړې کوئ تاسې به د اقتصاد د نظریو نه ډفرنٹ ټولز او میتھډالوجیز نه استفاده به کوئ، بیا به تصمیم نیسئ تر څو د ادارې اهداف په مؤثره طریقې ترلاسه شي. همدغسې مثلا که تاسې چېرته وګورئ یو سټیټ یونیورسټي ده یا یو دولتي پوهنتون دی، دوی غواړي چې زیاتو محصلینو ته څه وکړي لرننګ فیسیلیټیز پرووایډ کړي. مثلا موږ تاسې ننګرهار کې قرار لرو، نو ننګرهار پوهنتون غواړي چې مثلا زیاتو خلکو ته په لیسانس یا ماسټرۍ کې څه وکړي د زده کړو زمینه سازي وکړي. خو ستونزه څه ده، دوی سره امکانات کم دي، کانسټرینټس لري، خنډونه دي. نو اوس دغلته چې څوک مسؤل دی دا د مسؤلیت دی چې دغه کانسټرینټ په داسې طریقې سره حل کړي تر څو د ادارې هغه کوم پرایم موټیو چې دی هغه ترلاسه کړي. همدغسې که تاسې چېرته په هاسپټل کې اوسئ، که هغه ګورمنټ هاسپټل یا مثلا پرایویټ هاسپټل، په هر حال کې د دې هدف دا دی چې زیات نه زیات پیشنټ دی ټریټ کړي. خو ستونزه څه ده یا کانسټرینټ دی ته څه دي، دوی سره فزیشنز لیمیټډ دي، دوی سره ټیکنیشنز لیمیټډ دي، دوی سره نرسز، اکوپمنټس، بیډز او میډیسنز لیمیټډ دي، او دوی سره بجټ لیمیټډ دی. مطلب دوی سره دلته خنډ شته. نو دوی به اوس څنګه کوي، دا اوس د دې ادارې یا د دې هاسپټل چې څوک مسؤل دی، مدیر دی، دا د په نالج باندې ډیپینډ کوي چې څنګه اوس دا لیمیټډ ریسورسز یوټیلایز کوي تر څو څه وکړي زیاتو خلکو ته، زیات مریضانو ته د تداوی زمینه سازي وکړي. همدغسې سټیټ یونیورسټي خبره موږ وکړه. بل په کنکلوژن کې موږ دا وایو که چېرته تاسې په بزنس ارګنایزیشن کې اوسئ یا نان بزنس ارګنایزیشن کې اوسئ، ستاسې ادارې ریسورسز چې دي هغه لیمیټډ دي، ستاسې د ارګنایزیشن غوښتنې چې دي هغه انلیمیټډ دي، یا ستاسې د ارګنایزیشن اهداف چې دي هغه ډېر لوړ دي. نو تاسې به څه کوئ، تاسې به دغه لیمیټډ ریسورسز په داسې طریقو سره یوټیلایز کوئ تر څو د ادارې اهداف په مؤثره طریقې سره ترلاسه شي. راځو دویمې برخې ته د لیکچر چې هغه ډیفینیشن آف مینیجریل اکنامکس ده. د مینیجریل اکنامکس وخت په وخت مختلفو خلکو تعریفونه وړاندې کړي دي. نن موږ په 3 ډیفینیشنز باندې غږیږو چې یو د
پروفیسر جارډین ډیفینیشن دی، او دویم بیا د پروفیسر هرشي ډیفینیشن باندې خبره کوو، او اخیری موږ تاسې د پروفیسر ډومینیک سلواتور ډیفینیشن خبره کوو چې دوی څه وایي چې مدیریتي اقتصاد څه شی دی. نو پروفیسر جارډین دا هغه لومړی لیکوال یا اتر چې د مدیریتي اقتصاد ټیکسټ بک یې ولیکلو، یعنی یو تدریسي یا نصابي کتاب یې ولیکلو. په دغه کتاب کې د مدیریتي اقتصاد تعریف دغسې وکړو. دی وایي چې مدیریتي اقتصاد چې دی the use of economic analysis in the formulation of business policies. یعنی پروفیسر جارډین وایي چې مدیریتي اقتصاد څه شی دی؟ it is the economic analysis while when we are formulating business policies. یعنی کله چې موږ تاسې business policies جوړو د دې اقتصادي تحلیل دی. یعنی سپوز یو څوک راځي غواړي چې څه وکړي؟ بزنس شروع کړي. نو چې بزنس شروع کوي هغې لپاره ضرور ده چې دی بزنس پلان ولري، ډفرنٹ پالیسیز فارمولیټ کړي. نو هغه بزنس پلان یا بزنس پالیسیز ته چې راځو چې فار ایگزامپل what to produce, how to produce, how much to produce, for whom to produce and when to produce. نو دغه how to produce, how much to produce, for whom to produce and when to produce یا how much to produce دغه economic analysis دی. نو پروفیسر جارډین وایي چې مدیریتي اقتصاد د کاروباري پالیسیانو اقتصادي تحلیل دی. یعنی موږ تاسې چې کله بزنس پالیسیز فارمولیټ کوو نو هغې نه مخکې باید د دې اکنامک انالیسیز وکړو. دغې ته د منیجیریل اکنامکس یا مدیریتي اقتصاد وایي. دویم پروفیسر هرشي د مدیریتي اقتصاد دغسې تعریف کوي. دی وایي چې منیجیریل اکنامکس اپلایز economic theory and methods to business and administrative decision making. پروفیسر هرشي وایي چې مدیریتي اقتصاد د اقتصاد د نظریو او د اقتصاد د مختلف methods اپلیکیشن دی، یعنی عملی بڼه ده. په کوم ځای کې؟ په بزنس پالیسیز کې یا بزنس ډیسیژن میکینګ کې او ایڈمنسټریټیو ډیسیژن میکینګ کې. یعنی موږ تاسې چې کله بزنس ډیسیژن میکینګ کوو یا ایڈمنسټریټیو ډیسیژن میکینګ کوو، یعنی کاروباري تصمیم نیسو یا مثلا ایڈمنسټریټیو ډیسیژن میکینګ کوو، په دغه وخت کې باید موږ تاسې د اکنامک تیوري او د مختلفو میتھډز نه استفاده وکړو. یعنی که موږ تاسې بزنس ډیسیژن میکینګ کوو نو our decision should be based on economic theory and it should be based on different tools and techniques of economics. یعنی موږ د ځان نه یو تصمیم نشو نیولی. سپوز موږ تاسې د لا آف ډیمانډ ویلي، یعنی موږ وایو چې کله قیمتونه لوړیږي، د یو جنس قیمتونه لوړیږي، د دغه جنس تقاضا به کمیږي، خو شرط به دی چې نور هر څه به ثابت پاتې کیږي. نو په دغه وخت کې که موږ تاسې یو اداري تصمیم نیسو یا بزنس تصمیم نیسو، سپوز موږ تاسې وایو چې موږ تاسې د یو خپل پروډکټ یا د خپل سروس پرایسز انکریز کوو، یعنی قیمتونه لوړو. نو دلته دا اقتصاد تیوري موږ تاسې ته دا وایي چې کله تاسې قیمتونه زیاتوئ نو دا ضرور خبره ده چې ستاسې د پروډکټ ډیمانډ یا تقاضا به په مارکیټ کې کمیږي. دا د اکنامک تیوري ده. باید چې کله موږ تاسې تصمیم نیسو چې دا شی موږ تاسې ته واضح وي، که قیمتونه لوړو تقاضا به کمیږي یا که قیمتونه کمو تقاضا به زیاتیږي. اوس څنګه معلومو چې مثلا 1% زه قیمتونه زیاتوم چې زما تقاضا څومره کمیږي، یا 1% زه قیمتونه کموم چې تقاضا څومره زیاتیږي؟ نو دلته اوس موږ تاسې ډفرنٹ میتھډز اینڈ ټیکنیکس ویلي. نو دا په هغې طریقې سره موږ تاسې پریکټیکلی معلومولی شو. نو د پروفیسر هرشي ډیفینیشن دی وایي چې مدیریتي اقتصاد څه شی دی؟ مدیریتي اقتصاد د اقتصاد د نظریو او د میتودونو عملی بڼه ده کله چې موږ تاسې کاروباري تصمیم نیسو یا اداري تصمیم نیسو. دریم موږ سره د پروفیسر ډومینیک سلواتور ډیفینیشن دی. موږ تاسې چې د مدیریتي اقتصاد لپاره کوم کتاب فالو کوو هغه د ډومینیک سلواتور دی. ډومینیک سلواتور په خپل کتاب کې مدیریتي اقتصاد دغسې تعریف کړی دی. وایي چې managerial economics refers to
application of economic theory and tools of analysis of decision science to examine how an organization can achieve its aims or objective most efficiently. Again, Professor Salvatore هم وی چې مدیریتي اقتصاد څه دی؟ application of economic theory and tools of analysis of decision science. چې مدیریتي اقتصاد د اقتصاد د نظریو او د ډیسیژن ساينس د ټولز عملی بڼه ده، یعنی اپلیکیشن یې په کوم وخت کې، یعنی څنګه یو اداره خپل اهداف په مؤثره طریقې ترلاسه کړي. To examine how an organization can achieve its aim or objective most efficiently. یعنی بیا یو څوک په یو اداره کې منیجر دی، مسؤل دی، د په دې مسؤل دی چې د ادارې اهداف په مؤثره طریقې سره ترلاسه کړي. نو چې کله مونږ د اهدافو په مؤثره طریقې سره ترلاسه کولو خبره کوو، نو بیا ضرور خبره ده چې مونږ تاسې به د اقتصاد د نظریو څخه استفاده کوو او همدغسې ډیسیژن ساينس مختلف ټول څخه به استفاده کوو تر څو وګورو چې څنګه یو اداره خپل اهداف په مؤثره طریقې سره ترلاسه کولی شي. یعنی مونږ ویلی شو چې پروفیسر سلواتور وی چې مدیریتي اقتصاد د اقتصاد د نظریو او د ډیسیژن ساينس د ټولز عملی بڼه ده چې څنګه یو اداره خپل اهداف په مؤثره طریقې سره ترلاسه کړي. د نورو سلایډونو کې د دې دلته ایکسپلینیشن دی. نو دی وی چې هر اداره لکه موږ تاسو څنګه مخکې بحث وکړو هغې به ډیسیژن پرابلم سره مخ کیږي. یعنی په کومه اداره کې چې څوک مسؤل دي they have to face different decision problem. Why? Because of limited resources and unlimited ones, or because of limited knowledge about the market situation. نو دی به څه کوي؟ دی به ضرور ډیسیژن میکینګ کوي. نو چې ډیسیژن میکینګ کوي دی به څه کوي؟ دی به د اقتصاد د نظریو او د ډیسیژن ساينس د ټولز څخه به استفاده کوي او بیا به تصمیم نیسي. نو په دغه طریقې سره کیدلی شي چې د ادارې اهداف په مؤثره طریقې سره ترلاسه شي. په دغه ګراف کې پروفیسر سلواتور د خپل ډیفینیشن ایکسپلین کړی. یعنی په ادارو کې منیجمنت ډیسیژن پرابلم ارایز کیږي. لکه لیکلي دي پاس چې منیجمنت ډیسیژن پرابلمز یعنی په هر ارګنایزیشن کې که هغه بزنس ارګنایزیشن وي او نان بزنس ارګنایزیشن وي we have to face a management decision problem. Now how we will solve this? We have to refer to the economic theory. What do we mean by economic theory? By economic theory, we means microeconomic theory and macroeconomic theory. We have to utilize these theory. And similarly, همدغسې به موږ تاسې د decision science different tools or techniques څخه استفاده کوو. What do we mean by decision science? یعنی تاسې به تر دې ماله مختلف مضامین ویلي، لکه تاسې statistics ویلی، تاسې business maths ویلی، یا تاسې mathematical economics ویلی، ستاسې خو دلته econometrics نشته. نو econometrics, statistics, business maths دغه ټول decision science کې راځي. نو موږ تاسې چې کله دلته decision problem ارایز شو، نو موږ تاسې به د اقتصاد نظریو او د decision science tools ته مراجعه کوو تر څو څه وکړو؟ تر څو دغه کوم ستونزه یا کوم پرابلمز چې ارایز شوی دی دې ته optimal solution پیدا کړو. optimal solution یعنی مؤثره حل لار ورته پیدا کړو. یعنی که ما نه پوښتنه وکړي د مدیریتي اقتصاد د ټولو غوره ډیفینیشن د پروفیسر ډومینیک سلواتور ډیفینیشن دی. یعنی دی وی چې په هر اداره کې موږ تاسې بزنس ډیسیژن پرابلم سره مخ کیږو. نو چې کله موږ تاسې بزنس ډیسیژن پرابلم سره مخ شو، موږ تاسې باید د اقتصاد تیوریو ته او همدغسې د ډیسیژن ساينس ټولز ته مراجعه وکړو. نو کله دا دواړه چې رايوځای شي دې نه مینیجیرل اکنامکس جوړ شي. نو مینیجیرل اکنامک څه کوي؟ مینیجیرل اکنامکس دغه پرابلم ته چې دلته ارایز شوی دی دې ته optimal solution ګوري. په دې هیله چې موضوع تاسو ته کلیر شوي چې د مدیریتي اقتصاد نیچر څه دی او همدغسې چې موږ د ډیفینیشن باندې بحث وکړو. په دې هیله چې تاسو ته واضح شوی اوسي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.